تر کومه ځایه د یو کس د پرنجي اغېز خپریږي او آیا ماسک د کرونا وایرس د خپرېدا مخنیوی کولی شي که څنګه؟ نوې څېړنه ښایي چې د تیر فکر خلاف دا وایرس په اوږد واټن کې هم خپرېدلی شي. اوس د روغتیا نړیوالې ټولنې سلاکاران دا شواهد کره ګڼي. په امریکا کې ځانګړو کمرو د پرنجي انځورونه ریکارډ کړي چې ځینې څاڅکي یې نږدې پاتې کیږي خو ډېر نور یې د پخوانۍ څېړنې خلاف ډېر وړاندې ځي. نو ځکه ساینسپوهان وایي چې د ماسک اچول ښایي په کرونا ناروغۍ د اخته کېدو خطر راکم کړي. په ناڅاپي ډول په ټوله نړۍ کې خلکو د ماسکونو اچول پیل کړل او په کالیفورنیا کې د هټیو له کارګرو نیولې تر هغو پولیسو پورې چې د فرانسې په کوڅو کې ګزمه کوي ماسکونه اچوي. تر دې دمه سپارښتنه کېده چې روغ کسان دې ماسک نه اچوي او که داسې چاته نږدې کېدل چې کرونا ناروغي لرله نو پکار وه چې ماسک یې اچولی وی. خو اوس ښایي په دې لارښوونه کې بدلون راشي. ښایي د ماسک اچول د واټن ساتلو په څیر اغېزناک وي او یا ترې ډېر اغېز ولري، خو په دې شرط چې په سم ډول واچول شي او خلک د ماسک لرې کولو وروسته په نورو ځایونو لاسونه ونه وهي چې په ناروغۍ اخته نشي. د جرمني په ډیرو سیمو کې غوښتنه شوې چې په عامه ځایونو کې د ماسک اچول جبري کړل شي. ډېری خلک د خپل احساس له کبله ماسک اچوي، خو کارپوهان وایي چې په دې پوهېدل ضروري دي چې د ماسک اچول په بشپړ ډول په ناروغۍ د اخته کېدو مخه نشي نیولی. په اتریش کې اټیوال په خلکو ټینګار کوي چې ماسکونه دې واچوي، خو روغتیا پالان وایي ماسک باید په سم ډول واچول شي او تر ټولو مهمه خبره د ځان پاک ساتل دي، خو تر دې هم ډیره اړینه د خپلو لاسونو پاک ساتل دي. د ایټالیا په پلازمینه روم کې د کالیو جوړولو شرکت اوس ماسکونه جوړوي ځکه غوښتنه یې ډیره شوې. خو یوه اندېښنه دا هم ده چې که په نړیواله کچه ټول خلک ماسکونه واچوي ښایي روغتیا پالان یې په موندلو کې له ستونزو سره مخامخ شي.